بسم الله الرحمن الرحيم وسرازو وان تو من ریلیشنشپ تا په وان تو من ریلیشنشپ کې موږ دوه ټیبل لرو یو یوزر ټیبل دی بل پوسټ ټیبل دی یوزر آی ډی دلته مثال چې دا د ډیټا بیس په واسطه په ځانګړ ډول سره یا اتومات ډول سره کریټ کیږي ورکول کیږي یو دوه درې او دا چې دی مثال تاسو یوزر سلیکټ کوئ په کمبولس کې یا د یوزر آی ڈی سیشن یا د نور سافټویر په واسطه سافټویر چې تاسو استعمالوئ کمبو باکس کې کار کوي دغه په واسطه تاسو راوستی شئ یوزر آی ڈی دا ټیبل چې دی د دې ترمنځ ریلیشن شپ منی ټو ون یعنی د دې یو ریکارډ ته څو ځلې تکرارېدای شي مثلا دا یوزر کولای شي چې څو پوسټ کریټ کړي یو نه زیات مثلا په لږ کې زو ریکارډ شي نو په دې کې یو ځل یو آی ڈی وي مثلا دغه چې دا پرایمری کې دی او دا فارن کې دی دلته پرایمری کې کلام کې مونږ یو دوه درې لرو مونږ مثال دا یو دویم ځل نشو ورکولای ځکه چې ډیپلیکیټ دا ټیبل نه مني او په دې ټیبل کې ډیپلیکیټ آی ڈی منل کېږي ځکه چې دا فارن کې دی یو یوزر کولای شي سو پوسټونه کریټ کړي اول یوزر دلته درې پوسټ کریټ کړي دریم یوزر بیا درې پوسټ کریټ کړي دي او دویم یوزر بیا دلته درې پوسټونه کریټ کړي دي دا ټیبل د پوسټ ټیبل یو مثالی ټیبل ما جوړ کړی نمونه په شکل سره چې مثال یو په خپل آی ډی دا د پوسټ آی ډی موږ مخکې د مخه ویل چې دا هر ټیبل باید پرایمری کی ولري دغه آی ډی چې دا د پوسټ آی ډی د چوتومات جنریټ کیږي په ځانګړي ډول سره جنریټ کیږي دا آی ډی دلته پرایمری کی دی او دا فارن کی دی چې لپاره د یوزر ټیبل لپاره بل ټایټل د ډسکرپشن د کټګوري د آی ډی کټګوري آی ډی دلته مثال دا د بل ټیبل سره لینک کیږي کټګوري ټیبل سره کریټډ اټ او اپډیټډ اټ دا فیلډونه دي کچیرته تاسو په ون ټو ون ریلیشن شپ باندې نه پوښیوي نو مهرباني وکړئ تاسو ما ته میسج وکړئ زه به تاسو د اوازې کوم په هر ویډیو چې تاسو پوه نه شوي په هر درس باندې تاسو پوه نه شئ په دې روزنیز کورس کې تاسو کولای شئ چې ما ته میسج وکړئ یا ایمیل وکړئ زه هغه درس ته دوباره ویډیو ته جوړوم او تشریح کوم هرته کچیر دمو دا ویډیو خوښی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ او د بیل آیکن کلک کړئ.